کران بیبل او اسلامي مسایل له همدي عمله کراند الهام او ساتني او د سیفو وقتي دي چې په خپل تزاد لري او دا یو ستونزه ده دوه امکانات شتون لري يا اسويان د خدای الهام شوي ساتل شوي مستن كلام لري يا مغنلرو دا یو ځ دوه امکانات دي که موږ د خدای الهام خوندي او مستن كلام ولرو اسلام باطل دي ځکه چې اسلام د حق سره مخالفت چي موږ لرو که موږ د خدای الهام ساتل شوې مستن کلام نه لرو اسلام باطل دي زکه چې قران موږ د کتاب الهام ساتنا واکټې دي دا یو یا بل دي که دا د خدای الهام خوندې او مستن کلام وي نو اسلام باطل دي زکه چې اسلام د دې کتاب سره مخالفت کوي نو دا یو امکان دي بل احتمال ده چې موږ د خدای الهام شوي ساتل شوې مستن کلام نه لرو نو ک انجیل د خدای کلام وي اسلام دروغ دي انجیل د خدای کلمه نوی اسلام دروغ ده په هر ډول اسلام دروغ ده مسلمانان باید انجیل رد کړي ځکه چې انجیل د کران سره تضاد لري کوم مسلمانان دل تستون زلري کران اعلان کوي چې تورات او انجیل د خدای له خوا نازل شوی درې صورتونه لدري سفه تفسلورو ويتنو پورې حقیقت کتاب په حق نازل کړي دي دغه څه تایید کوونکې دي چې مخکې دي او تورات او انجیل مخکې ل مخکې نازل کړي یو په طبيعت یا جوهر کې مگر په شخص کې د ریپلار زوی او روح القدس زوی د نصرت ایسې په توګه مخلوق تنووتل ایسې د ګناہوں لپاره په صلیب مرشو او لمړو سره راپورته شو کران دا ټول ردی نو یو مسلمان نشي ویلې چې هغه په انجیل باور لري یا د خدای او د انجیل خدای یو خدای دی مسلمان پويږي چې د اسلام له نظر د يهودانو او نصاراو کتابونه د الله لوري الهام شوې دي ل همدي عمله دوی فاستوي او یوازې دانهوي چې دوی هیڅ کله د خدای کلمه یادسته نه و سرلدي چې د الله پاک داوازه اعلان دي چې څوک نشي کولې داغه خبره بدل کی ډېر مسلمانان ادیا کوي چې انجيل د پاول رسول یو رسته ایسویان لخوا فاس شوې او نا پاول رسول پمابانی پا غلبو کړیو ډول ستاس خوده کمزورې کوي زموږ مسلمان ملګری موږ توي چې الله د تورات او انجيل ساتنه نشي کوله او دا دواړه وهې د خلکو لخوا فاس شوې هغه سچې خدای د خلکو د لار خونې لپاره لګلې د خلکو گمراه کول پیترسوي یسویان کان کې چې خدای یو تسلیث ده او ایسي د ګناہوں لپاره صلیب مرشو البته موږ باید حیران شو کله چې مسلمانان موږ توي چې تورات او انجيل بدل شوي زکه چې قرآن فرمایي چې هیڅوک د الله کلام نشي بدلولی سوره اعتلس او وشت 8 او د خپل رب لګitab څخه چې تاتن نازل کړه شو د تلاوت کو هیڅوک نشته چې داغه خبره بدلي کی او تاسو به داغه پرتبل هیڅ پناون ری. او بیا تاسو کولای شي ترلس مسلمانو ملګرو پوری لاړ شي تاسو دلسو مسلمانو ملګرو سره خلص لسی مخکې نه دی لوستلی دوی نه پویږي چې دا دلته دی حمدا صورت پنجہ اتیا ایتونا وای اهل کتاب واستاس لپاره هیڅ زمينه نشته ترسو په تورات انجیل او ټول هغه هیڅ استاس د رب له طرفه تاسو تراغلي دي ټینګ نشي ډیر اجب خبره دغه فکر کاوه تورات او انجیل فاستي دا ايتي وازيدا د چي هیڅوک پکران کی بدلون نسره وستل ای. او اې دانوې چې څوک نشي کولې کران بدل کړي دا وې چې څوک نشي کولې د الله کلام بدل کړي او تورات او انجیل د کران لمخي د الله کلام دي کې انجیل فاست نو وی نو موږ یې واځه حیران یو چې ولي کران وې چې اسویان الله هم د محمد په وخت کې انجیل درلود ډېر مسلمانان د اسویان سرډیر تو پیر لري دوی وی چې مقدس کتاب باور نه لرو ځکه چې هغه فاس شوی شو شو دی او ستاخ خدای دروغجن خدای دی کوم مسلمانانو تامر وشي چې وی چې دوی په هغه س باور لري چې مقدس نازل شوی نو ولي دوی د دی پرځای وی چې دوی په انجیل باور نه لري یو ازینه وی چې موږ لرو او ک تا دوی تامر وشي چې زمو خدای او دوی خدای یو دی نو ولي دوی د دی پرځای وی چې زمو خدای غلط خدای دی قرآن مسلمانانو تامر کوي چې سویا نو ته وی موږ په هغه سره ایمان راوړو چې پر موږ نازل شوی او په هغه سره چې تاسو ته نازل شوی دي زموږ او تاسو خدای یو دي او موږ هغه ته تسلیم یو کران په واځي ډول ټینګار کوي چې انجیل د ایسویان لپاره مستند دي او دای واځي هغه وخت مانل لري چې د کران لیکوال په دې باور وی چې مسییان د خدای کلمه لري مګر انجیلي واځي د مسییان لپاره مستند نه دا پخپل د محمد لپا رحم مستند او له همدی عمله د مسلمانانو لپاره یو ورځ حضرت محمد د خپل وهی پاره شک پیدا د دښکونو په جواب کې الله تعالی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تعمرو د تستیق لپاره اهل کتابو يهودانو او نصاري ته لاړ شي د دې ځباړي لمخي د هغه ستیک کول چې مخکي دي او هغه تورات او انجیل له وخت و وړاندې نازل کړل د انسانانو لپاره لار خو دلته هم پاموکي تورات او انجیل د انسانانو لپاره د لار خود په توګه نازل شوی سمدا اے پاول رسول 2:3 مسلمانان نن ورځ دا سيمل کوي لکه څنګه چې کران د انجیل پاړه قزاوت کوي څنګه چې انجیل د کران سره تضاد لري مسلمانان فکر کوي چې انجیل باید رد شي په کران کریم کې بالکل برعکس ده انجیل د کران په قزاوت ولاړ دی او محمد پخپل ایوازې کولې شي د خپل اوه یو تایید کول سره وګوري چې یادوي د اهل کتابو سیفو سره سمون لري لاغه وخت چې محمد د اسلام تبلیغ تدوام ورکړ ظاهره هغه هیڅ کله د ازموینه په جدي توګه نه دا خسته دا هغه اهل کتابو ته د تخې په لټه ایوا نو د کران رته باڑ شو وا زده چې کران مسلمانان په یو نه جبرانې دونکی کړدي چې چي دا هغه سې فو تستېک کول چې د دې اصلي لارخونو سره پټ کړ کې دي اسلام خپل ځان تبا کوي هغه مسلمانان چې نغواړي په داسې دین باور وکړي چې ځان تبا کوي نو باید یو نوې دین ومومي انجیل فاستوی نو موږ یې واځه حیران یو چې ولې کران وایي چې اسویان الله هم د محمد په وخت کې انجیل درلود او سور یو سلو ووئد حکه څوک چې د پیغمبر پیروي کوي اغه نه لستي پیغمبر چې دوی په خپلو صحیفو کې پتورات او انجیل کې مندلي دا دوی دې پرمختګ به و کی ایسویان څنګه کولای شي چې محمد په انجیل کې ذکر کی کله چې انجیل پیړی د مخفاس شو ایا لا تالې وی چې موږ پخپلو فاسټو سیفو کې د محمد ذکر وینو مګر موږ پخپلو سیفو کې د محمد یادونه په هیڅ ډول نوینو پرتلدي چې د دروژن پیغمبرانو پاړه د عمومي خبرداري او برخوي چې خلک د انجیلز خليري کوي او کوم پخپلو کتابونو کې د محمد ذکر وموند نو څنګه به پوه شو چې دا د فاسټو برخسخه نو او دا چیز موږ سیف الله اسلام سره پټکر کړي نو ول الله جل جلاله لد ویسخه د اسلام د ثبوت پتوګه وغخته نه کی پوالا جل جلال الله د سخدیر مخکزي اغه اسویان او تامر کوي چې د انجیل په واسطه قزاوت کوي راځي چې خپل مسلمان ملګري واه سو وچی به انجیل اتعاتو کی لکه څنګه چې زموږ دواړه دینونه امر کوي ک انجیل د خله کلام وي اسلام دروغ دی ک انجیل د خله کلمه نه وي اسلام دروغ دی په هر ډول اسلام دروغ دی دایو ورډیر لویس توندا